السلام علیکم زه ایملیار ساجد یم تاسو ته خراج راستویم دا د اډوب افټر ايفيکټ ډیر شمه ویډیو دا په دې ویډیو کې یو ځل بیا هم موږ تاسو په تریم پارت باندې خبرې کوو خو دا ځل به موږ پر ټیکست باندې کار کوو چې څنګه کولای شو تریم پارت پر ټیکست باندې عملی کړو نو که تاسو چینل نیو سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړی د بیل آیکن کې کاږي کوشش کوي ویډیوګانې انلاین ګوره زما د ویډیوګانې لینکونه له خپل ملګرو سره شیر کوي ترڅو زما چینل هم پرمختګ وکړي او ملګري له دغه درسونو څخه برخمن شي زو او خپل درس شروع کوو نو راځو ما اډوب افټر ايفيکټ خلاص کړې له هر څه نوړان دي راځو بیک گراوند اخلو نل د زرازم رائټ کلک کوم رائټ کلک کول نو څه نیو ترازم او نیو کل ترازم سولید باندې کلک کوم بیک گراوند موږ سره چې کوم مخکې موږ اخستې هغه سور رنگ بیک گراوند دم دا انتخابوم او کې باندې کلک کوم نو تاسو ګورئ موږ سره بیک گراوند جوړ شو اوس راځو یو لیکل اخلو ځکه موږ په لیکل باندې کار کوو نو رائټ کلک کوم نیو ترازم ټیکست انتخابوم او دلته زورته لیکل کوم به شکه زبورته ای وای اس ټیک پښتو لیکم یا بس ای وای اس ټیک لیکم بس کاف کفایت کوي ای وای اس ټیک پښتو میو لیکو لګ د دې اندازا لویوم اوس راځو همدغه فند صحیح دی کار پکې نه کوو اوس راځو په دې باندې مونږ تاسو تریم پارت باندې کار کوو چې دې تاسو څنګه کولای شئ په هغه طریقه کې انیمیشن ورکړو یا هم یو سټایل ورکړو نو څنګه چې تاسو لپاره تریم پارت چې د هغه صرف په شیپون یا شکلونو باندې کار کوي نو دا هم سر ټیکس دی نو د هر څه نوړان دی راځو زمونږ دغه کوم ټیکس چې دی دا را اخلو شیپ او یا هم شکل ته بدلو نو د هغه لپاره په دې ټیکس ټچ کوم لایر دی په دې رائټ کلک کوو رائټ کلک کول نو ورسته کریټ ترازو دل ترازو کریټ شیپ فرام ټیکس باندې کلک کوو یاد ساته خپل ټیکس بدکې ګوره ځکه کچې ته د مونږ شکل تواړو د بیت ټیکس ته نه وړي نو کله چې په دې مونږ کلیک کړو زمونږ چې کوم لیکلو هغه اوس شکل تواوخته او زمونږ چې کوم خپل اصلي لیکلو هغه هم دلته مونږ سره موجود دی خو دې ته مونږ ضرورت نشته نو زه دا ډیلیټ کوم اوس راځو د دې چې کوم فیل دی هغه زمونږ نه دی په کار نو زه راځم د دې چې کوم فیل دی هغه ختمو ما صرف د دې چې کوم سټروک دی هغه زو ورکوم سپین رنگ ورلا ورکوم او دلته چې دې کوم اوټلاین دی هغه ورته اته ټاکم نو دا مونږ سره لیکل شو اته سډیر شو زورتا 15 ورکوم ان شاء الله کفایت کوي اوس راځو د دې چې کوم پراپرټیز دی داخله سو کنټنټ مخ ته وګورم مونږ سره اډ لیکل شو په دې باندې کلیک کوو راځو ټریم پارټس خلاصو تاسو ګورئ دلته موږ سره کنټرټس کې ډیر زیات شیان دي ای د وای د اس د نه هر تور دی او د هغه بیا ځان ته پراپرټیز خو زموږ هغه سره کار نشته موږ ټریم پاس سره خسته دی راځو د خلاصو او دلته موږ سره چې کوم اند دی د ته موږ انیمیشن ورکو دا به موږ سره ډیر خپل انیمیشن جوړی نو زه راځم دا فل حل 0 کومه او دلته ورته کی فریم ان کوم او ټویم چې کله زموږ دغه هډ یوې ثانیه تر رسیدي نو دا د بیرته موږ سره سل شي سلو 1300 ایریا هم ورلټا کوم ان پرس کوم نو دا موږ سره ورک سپیس یا ورک ایریا شو نو شکل ویډیو پلی کړو تاسو ګوره موږ سره دغه یو انیمیشن کریټ شو یا هم موږ سره جوړ شو اوس دا ګوره ټول موږ سره په یو ځای سره بدلی کې زویم چې نه یو یو تور دي ځان ته ځان لا جوړ شي نو د هغه لپاره بیا تاسو کولای شئ تلان دي موږ سره سیمولټنس لیچ لیکل شو دا به انتخاب کړي او دلته به ته انډیویډوالي انتخاب کړي چې کله دا انتخاب کړي نو تاسو سره به یو یو تور جوړیږي د دې نه علاوه تاسو کولای شئ د ټبل ډول انیمیشن هم ورکړي هغه تاسو کولای شئ صرف د دې چې کوم افسټ د هغه انیمیټ کړي نو زه هر څه نوړان دي راځم د دې چې کوم اند د مو سره دازه ختمو ما د دې چې کوم د اند انیمیشن د ما ختم کړ او وس راځم د دې تزه تقریبا د 15 پیتو پوري چې کوم د دې فیصدي دا غل وړو ما او راځم د دې چې کوم افسټ د مو سره زه پر هغه باندې کار کوم یاد مو چې انډیویډوالي په ځای به تاسو دلته دبل اپشن ولا انتخاب وي ګوره او ټول موږ سره دسي نیم نیم ښکاری خو زه راځم ورته ویم چې د دې کوم افسټ د داز غواړم چې چی شي انیمیټ شي نو زه راځم افسټ ته کی فریم ان کوم او د کوم چې کله زموږ هډ دلته یا وی ثانیه ته ورسېده نو دا د موږ سره یو راوند پوره کړی نو یو ور کوم انټر او چې کله موږ ویډیو پلی کړو تاسو ګوره چې موږ سره دغه یو انیمیشن جوړ شو نو دا تاسو ګوره چې موږ تریم پارت څخه د ټیکس لپاره په دغه طریقې سره کار اخلو او موږ کولای شو چې تری همدغه سی ګټه پورته کړو تاسو کولای شئ مختلف ډیزاین نه جوړ کړئ مختلف انیمیشنز جوړ کړئ زه تاسو لګورې اډوب افټر ايفيکټ کې او یا هم پریمیر کې چې همیشه تاسو له درس در کوم صرف یو یا دوه مثال تاسو له کوم چې موږ څنګه کولای شو انیمیشن جوړ کړو باقي تاسو تری سوچ وکړې تاسو پکې کار وکړې چې څومره تاسو خو وزلېږي چې څونه تاسو خو فکر وکړې تاسو کولای شئ له دغه سوسو مثالونو څخه ډیر مثالونه جوړ کړو خو انیمیشن
کریئیټ کړی. نو دا مونږ سره وو ټیکسټ باندې دریم پارت، او د دریم پارت چې کوم درس و هغه مونږ سره پای ته ورسېده. مخکې درسونو کې به په نورو موضوعاتو باندې کار کوو، او تر بیا چې زه راځم تاسې په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.